اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قدرمن کتن کو ننے پروگرام پخیر کے زستا سو قربا عارف محمود قاضی نیخ پنے غجیتا سورا مخمخ ایم جی او دا ای وی ٹی خیبر دا اسلام آباد سٹوڈیو نا تاس تا جی دا پروانے نیخ پنے غجی اڑان دے کو قدرمن کتن کو نن تاریخ دے جی دا دا دسمبر دا میاش سلورم تاریخ تے سلورم نیٹا دا او د جمعې ورځ د ماسخوتن ټایم دی او زه ستاسو سره جي مخامخ یم پروګرام نوم دی جي پخیر نو ټولو ته زړه خلاص زړه دی جي کوم بینه لکه د پخیر راغلی ویم ستړی مشی جي پخیر راغلی او خوش آمدید جي آیا نو سواړي کاپ دا چې څونه سلامونه دی جي دا تاسو ته وړاندې کوم تاسو که پاکستان کې او که د پاکستان نه بهر یې جي تاسو ټولو ته پخیر راغلی جي خان اوسی آباد اوسی او بریالی اوسی جی نن به ستاسو ټیلیفون کالز بهی ستاسو سره به جي خبرې اترې کوو د پروګرامونو په حوالې سره به خبرې اترې کوو خو نن په دې پروګرام کې جي چونکې دا نننۍ ورځ د جمعې ورځ د ماسخوتن ټایم کې د پیښور سینټر نه آصف یوسفزی صاحب دا پروګرام کوي خو بس ټیکنیکل وجوهات وو هغوی په وجه باندې جي هغه ځای نه لایو نه شو نو دا بس د ایمرجنسی پروګرام دی او هغې کې زه ستاسو سره یم جی او نن زما دا خیال و چې دا چې څونه ماشاءالله د ای وی ټی خیبر په شیشه باندې دونه کوربه او قربانه راځي او تاسو سره خبرې اترې کوي نو ما دا سوچ وکړو زموږ دا ټیم چې کم دی دا شاه اسماعیل محمد صاحب دی او سدا بهار صاحب دی او دا چې زما دا میک اپ او لغونتې تاسو دا سپین رنګونه ګوره دا صادقین دی جی دا صادقین دپاره دا صادقین شکریا ادا کوو او دوی سره سره مونږ دا سوچ وکړو چې نننۍ پروګرام کې دا چې څونه د ای وی ټی خیبر نوي پروګرامونه شروع شوي دي هغو کې یو سلاټ تاسو دپاره دا جوړ شوی دی پخیر په نوم باندې لکه د ګل په ورځ هم وي دا دکه ټایم باندې جی او بیا د نهې په ورځ هم وي او بیا جناب د شورو په ورځ هم وي د زیارت په ورځ هم وي د جمعې په ورځ هم وي او دا خالی په ورځ هم وي نو دا چې کوم ماشاءالله تاسو سره دا شپږ قربانه تاسو له راځي دوی تاسو سره ګپ شپ لګئ نو ما یاره چې دا تاسو نه تپوس کوم چې ټولو نه زیات ستاسو خوښ کم یو کوربه دی او دا چې کوم قربانه دي دیو نه به زه تپوسونه هم کوم د دوی ټیلیفون کالز به هم زه اخلم په دې پروګرام کې هغو نه دا تپوس کوم یاره چې د هغوی ژوند څنګه تیریږي او نن ورځ باندې هغوی چرته دي او څه کوي د هغوی څه خیالات دي څه زندګي ده که نه جي نو دا پکې ډېره زیاته ضروري خبره ده چې یاره دا پکې پکار دی او الله دې وبخي هغه کسان چې کم ژوندي دي د هغوی هم بخښنه شته او چې څوک د دوی دنیا نه تللي دي الله تعالی د هغوی هم بخښنه وکړي ټولو نه اول یوه خبره کوم چې ډېر زیات سنجیده ما سره هسې سنجیده خبرې زیات خوند نه کوي زه چې په سکرین راشم نو تاسو اکدم دا وایي چې یاره بس راغی اوس به پته نه لګي چې څه خبره کوي خو دا خبره چې کوم زه تاسو ته کوم دا ډېره زیاته ضروري خبره ده او دا ده چې د کرونا په حوالې سره زه تاسو دا خبره کوم چې په پاکستان کې دا شی هم ګورئ دا ډېر زیات شو او دا ومنئ چې یاره دا یو وبا ده یو بیماری ده یو وایرس دی چې یاره هغې سره د خلک چې کم دي د هغو ژوندونه ختمیږي زموږ خپل خپلوان چې کم دي د هغې مونږ نه ځي او صرف او صرف په دې خبره باندې لکه چې د کرونا کې مونږ احتیاط نه کوو دا زه منم دا زموږ چې کم دا واکداران دي دا هم دا خبره مني چې یاره د دې له ویکسین نه دی راغلی خو زموږ خوشقسمتي څه ده چې یاره د دې په باره کې احتیاطي تدابیر حفاظتي تدابیر خو شته دي که نه حکومت چې کم دا خبرې کوي دا خو مونږ له پکار دی یاره چې مونږ دا ومنو او دې خبرې سره هم زه اتفاق کوم چې یاره دا د کرونا ټیسټینګ چې کم دی دا لا فی الحال په بده برخه بدقسمتۍ سره پاکستان کې غیر معیاري دی لکه ډیر زیات دونه سالیډ نه دی چې څانه پکار دی او هغه حساب سره د ټیسټونه هم نه کیږي چې څونه پکار دي کم سه کم 1,00,000 ټیسټونه په یو ورځ کې پکار دي چې هغه وشي نه کیږي خو بیا هم په واجب دی مونږ باندې دا احتیاط د کرونا نه احتیاط ځان له هم احتیاط کوئ د خپل د ماشومانو دپاره هم احتیاط کوئ د خپل خپلوانو دپاره احتیاط کوئ نو لومبنۍ کال به اخلو جي د لومبنۍ کال به د چا وي دا به جي دا ګورو السلام علیکم وعلیکم
علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قاضی سے پخیر دیر مزدار تقریر خما اور استاد پوری تقریر مو کو ڈیرا مزے اکڑا اور چوسم خلق دستاز خبر نہ منی نو بس بیا زیادہ وزیاتی آتے ودا وزیاتی دیر زیادتی کی لگا تمرا دزڑ نہ تاسو تمرا مزدار خبر اکڑے صحیح زما زرو شو جزی اوزل بیا کرونا ٹیسٹ کما یار لازمی خبر دا عاطف قدرمن گتن کو مون سرا عاطف چدا تاسو را پروگرام وړاندې کی چې د گل پورز ام دک ټیم کې دا پروگرام وی نو عاطف دار ته وای چې کم زې کی نو آی لو یو قاضی صاحب آی لو یو ټو هو کم زې کی ز بس اوس بیخی موټر وی په منځ ما ها او بس سفر دے روان دے څنګه چې ژوند یو سفر دے دا موټر ویم یو سفر دے موټر ویم یو سفر دے خو بیا هم زدا ویم چې تاسو نن ماشاءالله کلی ته رواني کور ته رواني الته به د ټول خپل خپلوانو سره به ملاویږي لازمی خبره ده او ګیدرنګ به هم وي خلک به هم راغونډیږي او دې کې احتیاطي تدابیر خو بیا کوئ که نه یاره جی اصل کې نن سبا چې کوم ودونه دي نو دې کې غټه مسله دا جوړه شوې ده چې څوک پټېدې نه شي ځکه چې پخوا به ودونه نو 3000 or 2000 خلک به راغلل نو که څوک به وو او که نه به وو پته به نه لګېده صحیح ده اوس داسې حالات دي چې واده کې صرف جخت خپل خپلوان راځي ځکه چې هغې د یو بل نه خبر وي هغې ایس او پیز هم خیال ساتي او هغې د یو بل نه خبر وي چې دا سړی بیمار نه دی صحیح مثال که زه واده له یو عام او خاص انویټیشن ورکم صحیح ماته څه پته ده چې څوک بیمار دی خو ماته د خپل د تره د زوی د ماما د زوی د ترور د دوی پته ده چې دې کې او که هغې کې څوک بیمار وي نو هغه د خپلې وینې سره دونه مینې وي چې هغه خپله وایي چې یاره زه نه ځم او په پردي سړي به څه اعتبار کې چې ستا واده له راشي ودرېږه وی چې په کرونا باندې ټول او بیا عاطف تاسو په ټي وي هم ټي وي باندې راځئ تاسو سلبریټیز یې او تاسو سره بیا هغه سیلفیانې هم بیا خلک داسې دا چې کله دا ستاسو دا پروګرام دا منډ انګلیش کې منډ اردو کې پیر وایي او بیا زموږ پښتو کې ګل ورځ وایي که نه د ګل په ورځ دا چې ستاسو پروګرام کوئ ټولو نه زیات کالز تاسو ته دا کم ځای نه راځي او د کم عمر خلک تاسو ته کوي یاره جی ما ته پرسنلي څومره کالز راځي که نه قاضی صاحب مډل ایج او یونګسترز کال کوي او د مختلف سیمونه راځي ما ته د کویټا نم راځي زیات تر د سوات طرف نه راځي د سوات د دیر طرف نه او شانګلې نه دې طرفونو نه ما ته ډېر کالز راځي خو زما چې کوم کالرز دي هغه ټول مډل ایج یا ینګسترز دي 20 or 40 تر منځ چې کوم کالرز دي هغې ما ته کال کوي ځکه زما زیات تر مسلې زه هم دغه ایج سړی یم نو زه هم دغه خبرې کوم نو هغوی انټرسټ پکې هغوی ته پکې څه انټرسټنګ ښکاره شي نو زبردست زبردست عاطف تاسو زه سفر مدام سفر الله تعالی دې په خیر خیری سرم کور ته ورسوه ټولو ته به ډېر زیات سلامونه وایي ټولو ته تاسو سره ښه وکړي چې تاسو زموږ سره هر وخت ښه کوئ او زموږ خیال ساتئ او برملا ویم چې د دې ښېګڼې لپاره ډېره ډېره مننه ډېره زیاته مننه عاطف تھینک یو ویری مچ ډېره مهرباني نو قدرمن کتونکو ما دا خبره کوله چې نن دا چې څونه قربانه دي اول به د دوی کالز اخلم هغې نه بعد بیا ستاسو کالز اخلم تاسو نه به زه تپوس کوم چې تاسو به ماته دا خبره کوئ چې کم یو کوربه دی هغه ستاسو ډېر زیات خوښ دی ډېر زیاته او بل دا دی چې دا لایف پروګرامونه چې مونږ تاسو ته وړاندې کوو که نه نیغ په نیغه چې ورته وایي دا تاسو سره یو لایو یعنی نیغ په نیغه انټریکشن دی لکه خبرې اترې دي تاسو سره چې تاسو لازمی خبره ده کورونا ده کور کې ناست یې جی او د موسم هم داسې دی یخنۍ موسم دی او په دې کې زیات تر داسې خبره وي چې یاره تاسو ټي وي آن کړي وي او په ټي وي کې تاسو دا خبرې اترې ګوره ما ته اشاره شوه ما ته وایي یار څه شی کې یو بریک واخله نو دا بریک ټایم دی جی او دا بریک نه پاس بیا واپس راځو د مینه پاس بیا واپس راځو چرته لاړ نه شي جی تاسو ګورئ په خیر چې کوم دی جی دا شپږ ورځې
ماشاءالله ډېر زبردست زبردست چې کوم زمونږ قرباني دی تاسو ته دا پروګرام وړاندې کوي چې تاسو د خپل د زړه خبرې مونږ سره شیر کېږي که چا ته مبارکي ورکول وي د چا واده وي کویدن وي د وادونو خو داسې سر خوړلي وي چې به تپوس مه کوئ دا هر ځای کې واده دي ماشاءالله نو د چا چا وادونه شوي دي او د چا چا کېدو والا دي د چا کویدن کېدو والا دی د چا نکاح کېدو والا دی یا چې هر څه دي رخصتي جنج بارات ولیمه ټولو ته د زړه د خلاصې جي مونږ مبارکیانې وړاندې کوو او اوس جی دا دویم نمبر چې کوم قربنه ده دا نهې په ورځ تاسو ته پخیر پروګرام کوي مهویش نو غواړم چې دا مهویش سره به هم ستاسو خبرې اترې وکړو جي هسې خو هغوی لایو پروګرامونه کوي خو هغوی نه دا تپوس کوو چې کومه ورځ چوټي وي نو تاسو چرته یې جي السلام علیکم وعلیکم السلام عارف صاحب السلام علیکم پخیر پخیر مهویش تاسو څنګه سر جی بالکل ٹھیک ٹھاک خیر خیریت تاسو وای تاسو چرنګ یې شي زه بالکل شیم برابر یم دار ته وای چې کوم ورځ تاسو چوټي وي نو یو خو تاسو پر ټی وی باندې راځي د خیبر ټی وی باندې کی ټو باندې ماشاءالله نو کوم ورځ تاسو چوټي وي تاسو په کور ناست یې نو تاسو دا خپل پروګرامونه ګورئ دا خیبر ټی وی او کی ټو والا او سر جی زه څنګه کوم ما خو اپلیکیشن اچولې دي موبایل ته کنه نو بس زه خو خیبر ټی وی ول اپلیکیشن دي کله ما پروګرام ډاونلوډ شي مطلب کله اپلوډ شي کنه خیبر باندې نو بس دستی زه هغه ته اني ټایم چې مل ما مرضی وینو هغه ټایم زه شپې ډیر لایا يم کنه 1-2 بجې پلا زه فری یم نو دا ټایم کې نه تم زما فری نو بس زه ناسته يم خپل پروګرامونه ریپیټ کې ګورم ها مې وښ دار ته وای چې تاسو ته د پخیر پروګرام کې د ټولو نه زیات د کم زنه کالز راځي ما ته جی دبي نه یو ای نه ډیر کالز راځي ها هغه راځي نو دا هغه زیات تر فرمایش سوي سندرو فرمایش ډیر زیات کوي او ورسره ورسره چې دا بس سلامونه ای پیغامونه ای پاکستان کې خپل خپلوانو ته وایي چې دې ته سلام وایم او دې ته مال طرف نه سلامونه وایي دې لا معذرت کوم او دا خبرې دي که مې وښ دار ته وایي تاسو کور کې ځان لخلې پخلې کوي او سر جی بالکل ولې نه او کم یو ډش دي چې هغه تاسو ډیر زیات مطلب تاسو هغه پخولې شي سر جی نوڈلز پکوڑے مالګې والے ویژه جی دی هغه ماته راځي نه سم سال نه یا دوم سم سال نه چپ شوې پکوړې شوې انډه ورته ستونه شو ها ایشا وشی ویری گوڈ بھائی خا نو چی کل تاسو را فری ٹائم وی نو ہابیز بھی تاسو لکا دا ہابیز سی آگا تا وی چی مطلب مشغلہ برا ایم وی کا نا راسر لکا آفیس نا لیا شما او پروگرامز لیوی نو پیدا سے زکو ما چی کچر تا بہر لڑا شم خوراک لا نو بہر خوراک اکم ملک شن شاپنگ اکم مثل میں خوخ شی نو آغا زان سر راوالا ما بس دا ہابیز میں دی التا ریسٹورانٹ کیوں مو خورے ہو بیا زان لام راوالے او مطلب لکه چې څه مې خوښي لکه کپړې جامې شوې ها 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 ما وې د خوراک چل ته مو خورې به ځان نم ها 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 مې وې شو جی جی سر ستاسو سٹار کم یو دی ما اکویریس ته جی ها دا کم قسمه خلک غوسه ناک وی مینا ناک وی دا څنګه خلک ها مینې والا خلک دی دا خو او ایماندار خلک دی دیکھ ماشاءالله دی ول مین پوینټ تک نه ایمانداری او وفاداری ماشاءالله اوس په دې وخت تاسو کم ځای کې دی کور کې يم زه ماشاءالله جی زبردست اوس روټي می وخړه جی اوس روټي وخړه دال چاول پکې شوی وي امیره ل پخې وي خا دال چاول می وخړه دستا سو کور کې چې سونه کشران دی مشران دی ټول ته زما طرف نه ډیر ډیر سلامونه وعلیکم السلام سر جی خاد اوسه آباد اوسه بریالي اوسه مې وښ تھینک یو ډیره زیاته مننه جناب دا مېوش دا نه پورستاس دا پروگرام په خیر وړاندې کیږي هغه نه بعد دا جنید خان وی د شروع پرز دا مسخوتن ټایم کې تاسو دا پروگرام وړاندې کوي مونږ کوشش کوو چې جنید سره هم خبره ترې کوو یو ډېر زبردست سندرغاړي هم دی بهترین انرژي لیول والا لکه چې خب هر وخت ماشاءالله انرژي لیول والا قربه هم دی او تاسو را گپ شپ هم لګیږي که جنید مونږ سره په آنلاین دی نو مونږ ترا کوي جی جنید سره گپ شپ لګاو چې په خیر پروګرام کې زیات تر کوز جنید تا د کم زه ناراضي او د جنید مشغولات سری السلام علیکم وعلیکم السلام په خندا کې می جوړه په خفص تر ګو خدای کوم سمات چاله وسو بیا زه جنید خان جنید څنګه
Allah ehsan de sir khado se bariale use kai right now us ila padi waqt kam zai ki zakore bachi mashallah yaar dir khushali gam chida tasu da corona pa waja bandi tul kur kiye no dir ziyad khushali gam ha june dar tawai chida pakhair program ki tur na ziyad call tasu da kam zai narazi dalar upar pukhtana call ki ji malgari zwanan hamzuli umashuman call ki khoz padi zat khushal hai sir che zaba program ki aksar callers hui chunga pura entire family sir nasi warta gur mashallah zabardast kha no junaid da corona dera zyada da aw zo khuda message war kom che ra de band la ka ehtiyat de zyad pakar de no ta so mak pal program nu ki da khabar kawe bar bar kawe no zada vem la ka chi yo das خبر اچ یرا دا غز مون په زړونو کې زې جوړ کی د کورونا په والی سره غا بس خبر ای سر جی خبر ودا سی چې چا همدرد نشي جوړې ده صحیح چا سردرد ما جوړېږي وا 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 دا چا همدرد نشي جوړې ده نو داګه د سردرد ما جوړې وا زبردست کیا بات ہے کیا بات ہے جنید واده بم کله کې یره جی کوم الله تکل منظور یو سوک شتاو کنه ماشاءاللہ عزت اغونه تاسو کوم چې انګور بجی دی کله راول مطلب دا ها دی اوس کې ما ته خو کې زیری دی خو خامخا غیبا تاسو امیتا ابو تا مشران ته کشران ته ټولو ته زمانه زړه د خلاص سلامونه دی مننه سر یو جهان ها جنید جی سر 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 نو ټپش کنه اوکے نا بس پچھے ٹپشے بس بیا وا کال کر یو دې زړه سندره د خیبر په شیشه ملي درې واغه د تاسو وړاندې کوم شاعر دې سلیم صاحب چې غلي کړو چې هر یو غم بدر نلر کوم خوشاله بدر پسر کوم زبدو مرمین در کوم دنیا بچی حیرانا جب دو رمین در کم چی دنیا بچی حیرانا واہ واہ زبردست ایکسیلنٹ جنید تھینک یو ویری مچ ڈیر زیادہ منن جب دو رمین در کم چھ دنیا بچی حیرانا کیا بات ہے جی زبردست ایکسیلنٹ او وګمه بیبی دا سندره دا په आवाज مې اوریدلې بیا دا خیال لالا په आवाज مې اوریدلې او خیال لالا سلام علیکم تاسو کا پروگرام ګوره او کنه ګوره زړه د خلاص تاسو دا سلامونه مونږ ډاله کوجی او دا خیال لالا غزل آی های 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 لاړ کمې نظر شي زبستا لارې ته ګورم آی دا خو دسه غزل دی چې بس زویم چې ار وخت زدا اورم او بیا دا اعظم اعظم سیب کلام او موسیقی پاغ انداز کے بے آواز دا خیال لالا حجی بل مونگ سرا دا اللہ دی مل شجی دا زیارت پورز یا دس قربانا تاس دا پارا دا پروگرام ہونا دے کئی چھ دا شینو مینو کدا خیبر سہاروی کار یو پروگرام بھی تاسو دیر زیادہ خواہ ہے سٹائل کے ماشاءاللہ دا گو دیر زیاد امپرومنٹ شوے دے او زدا ویم چھ دے وقت کے زمان دا ذاتی دا بلیوم دے و یقینم دے چھے پا سوپر ہٹ ماشاءاللہ دا چھے کم قربان دیا ہو کی شی از آن ٹاپ جی مونگ سرا مینا شمس السلام علیکم السلام علیکم قاضی صاحب خیر آگلے ماستا سو تعریف کو تاس واورے دو اگزیکٹلی ما واورے دو دیرا مننا دیرا شکریہ دا سائنے دا پارا خا دا ننے دا پخیر پروگرام زکو مالا کے دا پشاور نکی یو غزن نن کوم کنا نو بس ماوی چھے دا تاس سورا گپ شپو لگو اسلام آباد والا کلا کلا ہائی جیک کی پروگرام اصل کې څنګه چې تاسو خپل یو ټاپک رانیولې دی کرونا نو کرونا یو داسې سچویشن روان دی چې دغه په وجه باندې
آؤٹ چې کوم گیدرنگ دی هغه کم شوی دی او زما په خیال چې مونږ کور کې کینو نو زمونږ صحت هم محفوظ شي او د بل کس صحت هم محفوظ پاتې شي. زبردست، ایکسیلنٹ. مینا تاسو خاصه لایف پروګرامز بشمیره کړی دی، هغه د مورنینګ دی که ایوننګ دی. په خیر یو پروګرام تاسو کو هغه اول تاسو د شینو مینو دغه پروګرام لینکینګ کړی وځي دار ته وای چې تاسو ته کالز د کم ځای ناراضي ډیر زیات کالز د کم ځای ناراضي او کم خلق کوي لکه داغي کې د ایج گروپ سوي. اچھا اول خدای چې زما پرون منې پروګرام په خیر راغله کې او داغي د مخ کې شنو مینو والا یو لیک ما ورکړو خو زیاتر کال چې دوه هغه مکس هغه کې اوټ اف کنټری یعنی د بهر ملک نه کالز هم وو او پاکستان کې دننه هم د کوټې نه وو د سوات نه هم د پېښور نه هم خو د یو کے او یو ایس نه هم کال راغلی ایون دومرا کالز وو قاضی صاحب چې ما د شو په بریک کې یعنی د بریک په دوران کې هم ما کال زغشتې دي ځکه چې خلکو وایي چې اټس اوکے اون ایئر دیني خو موږ خبرې کول غواړو. وای وای زار وای وای زار زار ماشاءالله ماشاءالله نو خبره داسې ده مینا ښه کور کې اخلی پخلی څوک کوي؟ یو ټایم وو چې ما به ډېر پابندۍ سره اخلي پخلي کولو چې کله مېلمانه راغلل یا داسې په کور کې خو اوس ماشاءالله زما وړه خور دومره تکړه شوې ده چې اخلي پخلي هم د هغې په سر دی هغه کچن سنبالي. او مینا شمس پخپله نه کوي؟ نه ما پخپله الحمدلله هر قسم اخلي پخلي مې زده دی. فیورټ ډش چې کوم تاسو صحیح پخول شي؟ قاضی صاحب ځان تعریف نه کوم خو الحمدلله هر څه پخولې وای ویری ګډ زبردست. مینا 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 دار ته وای چې تاسو سٹار کامیاب دی ویرګو سمبلا دا خلک څنګه وی لکه دا غوسه ناک وی مینا ناک وی څنګه یی دا خلک لکه دا ډیر پولایټ وی ډیر نرم مزاج وی ډیر مینا ناک وی ډیر سنسیر وی ډیر ایزیلی ٹرسٹ کولو والا خلک وی او غصه خو د لری لری پورې دی مزاج کې دا دونه خوبیانې وی یس او ګریټ خجی کم مینا مینا تاسو سکور کې ناستې ماشاءالله تاسو سره به فیملی هم ناست وي اول خو ټولو ته زما له طرفه دا سلامونه دي زړه د خلاصه سلامونه دي. وعلیکم السلام. بل مې دا وی چې د کرونا په والی سره په یو سنټنس کې په یو جمله کې تاسو صدا سے خبر وکړئ چې زموږ دا کتون کې هغه باندې عمل وکړي. کومونګه خپل ملک بهتري واړو یا مونږ واړو چې مونږ ملک ته د نور ملکونو په شمار کې راشي او مونږ کامیاب خلکو کې شمار شو چې مونږ ته حکومت د سایې سره مونږ کې ویل شي وي یا مونږ لکه مهتیاط په کار پاره مونږ عمل کوو ان شاء الله کرونا نه به مونږ چې دین ډیر زر نجات حاصل کوو او نور داسې خبرې چې هغه مونږ لا ایوایډ کول په کار نو ان شاء الله مونږ هم ترکه په شمار کې وګرځو. ستاسو د روغ صحت د پاره زړه د خلاصه دعاګانې دي ستاسو د وخت د پاره ډیر ډیر مننه ډیر مهرباني جی. او بیا د جمعې پر ورځ یعنی نننه ورځ باندې آصف یوسف زی تاسو دا پروګرام وړاندې کوي نو مونږ کوشش کوو چې آصف یوسف زی صاحب سره مونږ خبرې ترې وشي چې مونږ تاسو کو چې روره چارته یې خو هغې نه اول جی ماته هماغه آرډر شوی دی چې بریک دما نو جی وړو کې شان دې دمالو دمه نه پس واپس چې راځو نو بیا آصف یوسف زی صاحب او دا مهنور دیونه بجی پر کال باندې خبرې کوو آینه بعد بیا ستاسو کال داخلو دي چرت لاړ نشي دما اړکمې نظر شي زبستا لارې ته ګورم جی. یو ځل بیا موږ تاسو په خیر راغلي وو جی. ما وایي چې دا په خیر پروګرام باندې چې څونه قربانۍ دي چې د هغوی سره ستاسو خبرې ترې وشي آصف یوسف زی دا پېښور نه جناب هغونه به تپوس کوو چې رایټ ناو لکه په دې وخت په دې ساعت کم ځای کې دی څه کوي څه اکټیویټیز دي لکه څه مشغوله یې څه ده څه کار مار کوي جی. السلام علیکم. السلام علیکم سر. آصفه څنګه یې؟ بخیر علی سر څنګه علی تا نن زه ستا په ځای زه پروګرام کوم زه اول بخنه غواړم چې دا ستاسو ځای په زه پروګرام کوم یاره سر تاسو خو نیر غواړې بخنه خو دغه شان بیا نه غواړې صحیح ده دا سی هم غواړم ځکه چې ستا د میسج جواب می ورنه کو تا ته خپه نه نه سر ما ته راځي چې جوابونه ډیر راځي دا را توایا چې دی وخت کې په دې سات کم ځای کې نو دی وخت کې ناسې ما او تاسو وایي چې تاسو څه کوئ او زه یو نوی ځان له زما یو دوست دی او هغه ته ناسې ما او دوست سره اوس په اواز هم تاسو وایي دا غوږ شئ سر ښه دا دې نامه
زبردست زبردست آسیب دغه ماشاءالله دا استاد محترم سوک دی دا جی دا زوم او دا بی هارمونیم به ملګری خ ماشاءالله ما خدا تاسو از دکړه شروع کړی دا یس سر بدر تنخای ملګری دی ان شاء الله ویور دا بردای او سرپرایز بو سرپرایز بای ویری ګوډ ویری ګوډ نو ان شاء الله سندره را روانه ده لکه زدا وې غزل بو وې سر خ غزل غزل کلاسیکل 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 آصف دار ته وای تاسو سٹار کم یو دی سر دما لیبرال دی خ نو لیبرال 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 بخانه غواړم خ آصف دار ته وای چې دا لیبرال والا چې کم خلق وی د مینا ناک وی غس ناک وی دا څنګه خلق وی سر دا ډیر مینی والے مجلس ډیر زیات وی دوه ډیر زیات خو د خلکو په خبرو کې ډیر راځي او څو کو تشنه باغونه وای نه بس پای کې اعتماد ډیر زر کی مطلب دیو خلکو تشنه باغونه خی ک دیو تشنه باغونه کی راځي د خلکو کی سوګ نو دیو ټیک نو دی په خپل په جوړ کې داسي نو دی دته جو سوکارو دی فورن منډه وخی ها آصف دار ته وای چې تاسو دا انکرینګ هم کوي ماشاءالله ټول نه زیات کالز د کم ملک ناراضي یا کم زه ناراضي یره سر ما د ټول دنیا ناراضي خپو پورا دنیا ناراضي یس سر روس نه رشیا نه ماسکو نه ناراضي او زیات تر خلک څه ډیماند کوي تاسو نه څه پوښتنه کوي بس ډیماند راغی ماته چې وی چې دا څه سمنو دا ټیک وي دا تر نن پورې چانه لري نو بس ای کی مینه وی محبت وی اصلاح آصف داسې یو مصرا چاربیتا یا ټپا دا سرپرایز دی بس زه صرف دا وایم دشمن وی آصف ماشاءالله دی د خسته ځواني دی نصیب شاه دا دونه زبردست دا پوسټ ته ماشاءالله او دونه خلکو کې ماشاءالله مشهور سلیبریټي الله پاک تا باندې ماشاءالله ډیر کرم کړی دی ډیر زیات ماشاءالله سر چې بل درد خپل درد واخلې نو الله بیا خون کی دا بل په غم ستا درد ما واغستو نو سر به زما خو مشر رور او تاسو ما واغستو آصف الله ای وایا چې سوې نا کول غواړي اوس مخه مخ دا ګوره ټلیفون به دینه مندو مو وایا نه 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 وایا زمزمش بلک تعالی دې زما ډیر خوب مشر دې زما رور دې او دې چې په یو ځای کې نیو نو تل بیا خون دوم نیو او ګلی ما نیم ډیر مونږه کو او ټول مری را لخپی وایي خیر دا هیڅ خبره نه ده کنه صحیح ده خالی پورس مہنور تاسو جی دا پروگرام وړاندې کوي نو دین اول دا مہنور ورس چې کومو هغه زیارت پورس جی هغه دا پروگرام کوله خو ورس چین شوی دا نو دا ان شاء الله تعالی سبا نه چې کوم په خیر پروگرام دی دا به تاسو وړاندې کوي نو که مانور مونږ سره په آنلاین وی نو زر زر داغي کال اخلو آی نه بعد داسې کوم پاتې ټایم وی هغه کې بیا تاسو سره به خبره ترې کوو تاسو به مونږ ته وایې لکه چې خبره ترې به کوو تاسو سره چې کوم یو قربا یا قربانه چې کوم دا غستا سو ډیره زیاته خوخه دا او هغه حواله سره به خبره ترې مو شي خو کال جی کال جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی مانور څنګه تاسو الحمدللہ ٹھیک ٹھاک آج تھا سنگے ز بالکل خیم ٹھیک ٹھاک مانور پدی وقت پدی ساتھ تاسو کم زے کی زو پدی ساتھ پدی ٹائم نخپل کور کو حال کے ناشتے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کور کی چ سونا کشران دی مشران دی ٹھول تے زرد اخلاص زمون سلامونا وعلیکم السلام او سر ماشاءاللہ تاسو پروگرام گورا متا سو ہم دیر دخل لگی دیر مہربانی دی کہ یاسین پکی کمال دیر دے سوری ساتھ کین داگی کمال زیاتی خ مانور دار توائی
چې د ننننې دا د ماسخوتن دا روټه چا مطلب تاسو جوړه کړه که امی که بل چا کټوه روټه ور سره مونږ پخې کړلې او سالن مو ماسپخین پخ کړو ها هغه ها سم پخ کړیو نن چیکن ها ها مطلب چیکن کڑھائی چیکن کورما دا چیشے لگا دا بس کڑھائی خو ماشاءاللہ کسان ډیر دینه پوری کینو کورما کړي مو دا ها ستاسو سٹار کم یو دے جی سر ستاسو سٹار کم یو دے کو نه شما دا هغه وی کنه هغه تاسو یې هغه اردو کې وزه مطلب زما ټورس ته د بل چا لیبرا دے سپایسیز ها نو دا خلق چې کم دی دا سپایسیز والا چې کم دی دا څنګه خلق وی دا مینه ناک وی غصه ناک وی غمجن وی خوشاله وی دا څنګه خلق وی نو خپل ځان را ته پته دا د نورو خوراته نه ها اصلي اوس لایک از چې پای ته ځم نو لکه زه خو مطلب مینه ناک یم که څوک لګ را سره خو کی نو ډیری مینه والا یم او غمجن هم ډیر زیاته یم صحیح مختلف ته او غسر علی راضی نه غوچ کدر علی راضی پیڑی رضا تر علی راضی غسر کھل کے غم ډیر زر خ زیات تر کال سکل تاسو پروگرام کوي نو د کم ملک ناراضی کم زین ناراضی او کم خلق کئ لکه ما شومان کشران زوانان سو کئ زیات تر خوش دې ما ته فیمیلز هم ډیر راضی او زیات تر سعودي نه کال راضی خ او پاکستان کی ما ته کوئی ټانه اپتا باد نه ډیر کال راضی خ دا نور زین په خبر نه یاد مردان نه یا چار سدینه پاکستان کال عزیز ما کو فلحال دی ریڈی ٹائم مجھے پس را لما نو نیو جگہ دے نو لا چاہتا ٹائمنگ پتا دا چاہتا نا دا پتا صحیح نو مری چی لکا نیو پروگرام نو کرکا نا خلکا مطلب بار نا ہم زیاد رازی او پاکستان کی مطلب چی مار دیر کال جگہ سی جنو آگا سپیشلی ایبت آباد و کوئیٹی طرف نظیر خواہ ایبت آباد یا کوئیٹی نا خواہ دارا توائی چی دا کرونا پاوالے سارا تاسو احتیادی تدابیر کوئی ہو نو رشتیا ہوئے ہم کدرو نه رښتیا وایه رښتیا زه اکچولی خپل بالکل کرونا نه منم ما مخکې هم خبره کوله چې دا درې ورځې مخکې مې طبیعت ډېر زیات خراب و سم مې بندې د لوټو کې مې مو خو لکه بیا ما یخې اوبه او ما غوړي او ما اصل لکه پته نه کړه زما زه اړو کرونا منم نه مانور مانور دا کرونا شته دا د کې خوشک نشته خو تاسو خیر د خپل سوچ ته غوځه دا تاسو سوچ به کنورټ کم دا وزه تاسو ته لکه دا په ثبوت سره دا خبرو کوم چې کرونا واقعي شته لکه شته دا خو هم لکه چې څومره یو شی په تاسو سوچ باندې زیات سوار کنه بالکل احتیاطي تدابیر ته پر کول کوم مطلب تا احتیاطي تدابیر انسان در کی کول په کار دی فاست ساتل مطلب اخو کرونا نه مینو انسان له هر څه په کار صحیح کرونا ک نه مینو انسان له هر څه په کار دی خو لکه دا دی چې زما نزدیک یا ته شوی نه دا مطلب څو کیسه پیژنه ما او دا دی وجه هغه زیات ټرست نشته ده کنه بالکل صحیح نه کی کجا ته شي نو انسان ته بیا پته لګی کنه بالکل صحیح تاسو خبره صحیح ده که یو شی ک نه خو لکه احتیاطي وړي ډیر خلک مطلب تباہ و برباد کرنو خیال انسان ته ساتل پکار ډیر زیات مننه مانور ستاسو دا ټایم دا پاره ډیر ډیر شکریہ خاد اسے آباد اسے بریالے اسے کرمن کتن کو دا کرونا پا والے سرا زمونگ دا شاعران چی کم دی دیو ہم لکا دا کرونا اس کال تقریباً کی دو والا دی چی کرونا دا بیماریش تنو یا ورس دا سی او دوست وہ دا آگی ضروری والتا تگ اب ماسک میں داگا کڑے وارس دا لاد ملتا نو اما تاوی جن میں کرونا کرونا سو نو ما بیا غینه تاسو کوم یا الله دا دوست دا څنګه خبر کی الله دې نکی چې ستاده ژوند کرونا کرونا شي وی چې دا ګوره دا کرونا چې کم علامات دی غم دا سدي چې سر ډوبې راځي سانه شي اغستې په زړه دماغ باندې دی بوج وی او پریشان اې ډیر زیات لکه ذهني تور باندې هم سړې ډیر زیات ډیسټرب شي پریشان شي نو وی چې زمونږ په کور کې هم صدا سه خبره راشي لکه مطلب ډیری خبرې داسې تړلې دي چې صرف هغه کرونا نه ده لکه نورې خبرې هم دي دا چا کور کې خدای مکه لکه چې ګوره د خوراک یا د نور سیزونو مسلې وي نو د هغه ژوند هم بیا کرونا ده او صرف کرونا نه بلکې زه خدا ویم چې د پولیو په حوالې سره هم دا تاسو ته ویم چې د پولیو د دو ساس کې چې کمی دي او بیا مکمل کورس
دا ډیره زیاته ضروری ده وړو کې شاندې بیا د مالو دمنه پس بیا ستاسو کالز دیجی بیا تاسو نه تپوس کو چې کم یو کوربه یا کوربنه ستاسو ډیر زیات خوښ دیجی وړو کې شاندې دمنه دمنه پس بیا واپس راځو جی قدرمن کتونکو یو ځل بیا موږ تاسو جی فخر راغلی او ستاسو کالز دیجی که تاسو کال کول غواړئ نو ټیلیفون بالکل آن دی او ستاسو سره به جی خبرې اترې به هم کوو چې څه خبرې اترې هم وي او کم ځای نه هم تاسو وایي جی السلام علیکم یو جهان مننه جی دار توای چې د پخیر پروګرام د کم ورځ ول ستاسو ډیر زیات خوښته زموږ جی د پیر د ورځ د عتیفم ډیر خوښته د جوړتم خوښته د میوې زیبم خوښته د عتیف یوسف زی او د مینا شم ټول پروګرامونه زموږ خوښته نو یو پکې مانور پاتې شو مانور بس او مانور پیغام هو کنه زکه جی اچھا اچھا د مانور ولا بس سبا ان شاء الله تعالی نو دا غو یار منم دی تاسو غو دا ډیر ریګولر ګوره دا پروګرام خیبر خو زمونږ زړه دی او زه ټولو نه مخکې د کامران راجا ډېره شکریا دا کوم چې هغه مونږ د پښتو چینل راوستی دی ډېره مهرباني خاد اوسه آباد اوسه بریالی اوسه یو جهان مننه یاره ډېره مهرباني زړه مې خوشحاله شو چې یاره دا چې کوم ریګولر پروګرامز دي دا تاسو په ډېر شوق سره ګوره او ډېره زیاته مننه زموږ مشر ته تاسو سلامونه راکړل جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو دا خوږ آواز دا کم ځای نه دی جی تاسو نوم قاضی صاحب طبیعت ته خره زه شایم جی بالکل ټیک ټاک ظفر الله خان خبرې کوم لکی مروت نه ماشاءالله لکی مروت والا ټول ظلمو ته زمان ډېر سلامونه وعلیکم السلام خجی دار ته وای دا پخیر پروگرام تاسو ګوره او دا کم ورځ والا تاسو ډېر زیات خوښ دی پخیر خو جی مونږ ریګولر ګورو خجی دا تاسو په پردو حقونو ډاکه به خنه واچوي بخنه غواړم جی قسم دی چې کوم مونږ سیریل جوړ کړی په هغه کې ګډوډی راشي یار جی زه بخنه غواړم زه بخنه غواړم نن دا سی بیو زه یې پروګرام بخنه غواړم جی صحیح دی صحیح دی جی خا جی نو دا سیریل کې جی دا سیریز کې څوک څوک کم لگا تاسو ته نمونه خو جی مونږ ما خو ذاتی دوه وخت دی خا جی خا پیښور نه آصف علی صاحب ویری ګډ خا جی ډېر هسمک او خوږ آواز او گپ شپی سړی دی صحیح ها او که پروګرام ته ناسي نو دعا سلام ورکوم بالکل جی وعلیکم السلام آصف تا تا لکی مروت نه سلامونه رالل او اسلام آباد نه جی مانور پروګرام دی ګورو خجی خا دا مانور والا ٹک شو جی او مخ کے دے دو ڈائی سال مخ کے زو کے افغان پروگرام بو او او جی بالکل بالکل آغا با منگ پا شو کا تو او دینا با فارسیم زد کپلا خجی خا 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 بیا خو بیدا دو ڈائی سال وقت پا کرالا او اس بیا خو منگ فون نگی ملاو شوے اچھا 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 او خو ماشاءاللہ دیر خوگ آوازے وے او چکم دیر ٹاپک دی کا نا جی اغه ټاپک باندې خبرې کوي نو اغه ډیره قیمتي ډیره زیاته مننه خادوسه آبادوسه او بریاله اوسه جی ستاسو د دې خبرو زه ډیره زیاته مننه کوم جی نور خان زموږ یو ډیر خوږ مرګره دی جی نور خان اوس ما ته کال زوم کړل په دغه باندې موبایل باندې خو زه چونکه لایف کې منو موبایل جی دا اصول دی موږ نشو چتولې خو نور خان تاسو دا تاسو بچو ټولو ته ډیر سلامونه السلام علیکم جی وعلیکم السلام قاضی صاحب زما درم سلامونه دواګانې مینه احترامات ډیر بدرانی سره قبول او منظور کړي یو جهان مننه کوم او د خوږ آواز د چا دی او کم زینا قاضی صاحب صابر بالا غړې مردان خبرې کوم ماشاءالله ماشاءالله جی دا په خیر دا پروګرامونه تاسو ګوره بالکل جی خیبر خدا سے پروگرام نشه زو دا کار نه کوم مجبور امنا وای وای زار زار ګولا وای زار شم دا ته وای چې دا کم یو ورځ والا پروګرام تاسو ډیر زیات خوښته دا مهوش پروګرام جی خا مهویش زیب او اتیب بھائی او جنید خا ماشاءاللہ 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 د دې یو یو کوالټی وای چې د عاطف ولی او جنید ولی او مهویش زیب ولی اتیب بھائی خبر انداز ډیر ښه ښتا ګډ اوکے او جنید جنید بھائی چې کلمنګ ته پرمایشو ګونو څنګه راځه تم ګونګونو کې ښه ښتا انداز کې او او مهویش او مهویش چې کله ریډ اوټ کې میسجو نه دې صحیح طریقې سره یو ورنه جواب ورکول زبردست ایکسیلنٹ خاد اسے آباد اسے بریالے اسے اللہ دی ٹول تھا جی سو سونا دا دی وقت دا پروگرام تاسو گو رہے آو رہے تاسو ٹول تھا جی دوا کوم چا اللہ تعالیٰ تاسو ٹول خپل حفظ و امان کی اساتی نو جی دی وقت خو مقابلہ ڈیرا سخت تھا السلام علیکم
हेलो अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम जी अस्सलाम वालेकुम संगे जी तासो खैर खैरियत ते तासो खै जी ज बिल्कुल खै म जी औ द खो ग आवाज द कम से न दीजिए औ तासो द पीर लडन जी बस्ती अलडन खा जी खा खा माशाल्लाह बस्ती अलडन जी औ तासो खूब नूम से दे सर मुल्तान से खा जी मुल्तान से संगे तासो मुमताज से मुमताज से बखना वाड़म जी मुमताज से संगे जी माशुमान खदी तासो खे जी खैर खैरियत ते शुक्र अल्लाह हाजी खा मावी जी दा प्रोग्राम तासो गोरे दा पखैर छ कम दश पो गोरे जी की बखैबो शीशा बंदी जी दा डेर माशाल्लाह डेर कोले प्रोग्राम दे ले कोले दगा दे दा जुनेद शो डेर मजाना का शो दे जी हाजी खा जुनेद खा आवा जुनेद आ आगे ने अलावा हम जी मुंगसर लका दगा दी खतासो लका जुनेद देर ज्यादात गोरे ना तासो दा प्रोग्राम देर गोरे जी خاجی خا مہربانی ما خو جی د یورز مسافر ام جی د یورز سوری بخنه غوانم چې ملمر اغلم با زما د صرف نننې ورس پروگرام دی بیا بل جمله اسی یوسزی کی جی پشاور نه ان شاء الله دا پروگرام به ګورو له خیره سره خاجی یو تپوسو کوم تاسو نه او جی تاسو زړه کوم ارمان شته جی ارمانونه خو ډیر دی ولی نه کم یو داسې ارمان دی چې اوس پوری نه دی پورا شوی بس اللہ پاکم دقا ارمان میرے تڑو باندی دا خیر اثر چھو مرے للاشم آمین سم آمین او زدر طولو دا خواست کم چھ تاسو دا پارا ممتاز سیب زدر دا خلاص دا دو آگانیو کی چھ تاسو مرے تلاشے انشاءاللہ خادو سے آبادو سے برے علیو سے آمین دیر میرا بانی جی دیر میرا بانی ممتاز سیب دیر میرا بانی جی دیر سیاتا مننا اما شومې چې هغه کال ملاو کو نو ما چې زما کور نه کال راغې او ما ته ویا بو لایو کنه نو داسې او جی دا کروما دا کنه نه کروم خا بل کال السلام علیکم وعلیکم السلام عارف صاحب څنګه بالکل ټیک ټاک یم جی دا خو غواز دا کم زنه جی او نوم ستاسو جاوید خبرې کوم نه کوي ته خا جی جاوید بھائی مین د زړه د ټنګ ټکور مرګري زړه د خلاص مرګري په خیر راغلی جی جاوید بھی کار سکوئی تاسو جی پولیس کے جی ماشاءاللہ بیا خو جی تاسو دا زرد اخلاص زما سلام دی سلوٹ تے او اللہ تعالی تاسو خپل حفظ و امان کی اساتی دعا گانی دی جی تاسو دا پارا خجی دارت وی دا خیبر ٹی وی باندی دا پخیر پروگرام تاسو گو رہے دا کم یا ورز والا ستاسو پروگرام دیر خواخت جی آصف والا ستاسو پروگرام ډیر خوښ دی جی آصف چرتا دا پروگرام ہم گوری نو آصف پر ڈیر ڈیر مبارک شاہ السلام علیکم جی وعلیکم السلام کا صرف صرف دوبارہ میں ملو کو محمد شفیق دا زڑنا و دا سوکانو پی خورنا خجی خا خا خجی خا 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 سنگے مونتا تو دا طول پروگرامونو ڈیر فین و خاص کر دا خیبر شو و اپا خوانے چوپال پروگرام مم چکولو ڈیر زیادتا میرا مننا ڈیر میرا بانی خجی دار توائی چی دا پخیر پروگرام کی کم یا استاسو پروگرام ڈیر زیاد خواہ وہی زار بیا کال کٹ شو جی وہی نو پتہ نہ لگی کنا دیکھی خبرو کی زمخ کے راشم آبیا ماتا کیمرہ میں وہی جی سکھ ہے چرتا دگا خو بس کی خو نہیں دا دل تا لگا دا مسئلی بھی کنا دا لائی پروگرام کی السلام علیکم جی وعلیکم السلام ستڑے مشی پا خیر آگلی عریف قابی شیر تو سنگا یہ خیر ٹک ٹاک جی حتینا تا گیت حالات واقعی زار جی گلو گل زار شے دیر زیادہ منا دا خو گوا دا کم زیر نجی ریحان اللہ خبر کوم دا دیر میدان نا پخیر ما دا دیر دا جی دار دا بلان بٹ نہیں کا جی کچھ دیر کا دا غد دیر نہیں جی اپر دیر نہیں جی دیر میدان جی دیر میدان جی بلان بٹ تلی جی آو جی ونے نو وہی زندہ باد خا جی دار تا وہی چی دا پخیر پروگرام کی دا کم غرز والا پروگرام ستا سوڑی زیاد خواخت ہے نا اصل کی طول من گورو لکا منگا میویش پروگرام گورو مانور خان پروگرام گورو جنید خان پروگرام گورو حسیب پروگرام گورو
محمد حسیب بھائی پروگرام منظور کر تو قانون کو کلا کر میں لو شکر کان میں نام نہیں یہ کہ خیبر ہر یہ پروگرام منظور ہوا تو ماشاءاللہ جڑا بخیر پروگرام میں ٹور بوری ماشاءاللہ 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 تاس پخپل سے کار کوئی بابا پلا تست یہ مال ڈیزائنر یم خجی خا خا زندہ باد زندہ باد خجی دا کرونا پا والی سره د حفاظتی تدابیر باندې تاسو سلک ډیر عمل کوئ چې ټول متوازن دی مې چې ګره احتیاط کوي او خپل ژوند کو خسته کوو او د یو خپل مسلمان لري بیا خیال ساتي زه دې بینک کوم نو ما په سیرا غشتنو شاته یو کس راغی چې ما به خپل کې خو کنه ما ورله یو سبیر ډول لمه یې ساتو ګره نن سبا حالات کې ما تر دې ما فاته ودرېږي چې خو هم کې نو کسانو مته بیا ویل زندہ باد زندہ باد تاس دا پارا میں دا لاسنو پڑکاو کڑا جی دیر زیادہ مننا دا دیر میدان نمونگ تا چکم دا کال راگی دا کرونا پاوالی سرا زبردست ایکسیلنٹ بہترین نو دا ٹائم اڈو بالکل پتہ ہونا چاہیے دا جی اور دا ٹائم ختمی گی بلکہ پا ختم دو دی ختم شو خا جی وہ جی ختم شو نو مونگ لجی اجازت راکوی دا خصوصی نننے پروگرام کے زی صرف ہوں جی دا بیا بیا تاس تو ویم چی دا جمعی پورس دا پروگرام پشاور سنٹر ناسو بیسو زی تاس دوڑان دی کئی آو نن سا ٹیکنیکل وجوہات پوجا باندی آو نشو نو بس بیا زی پخپل رالم نو اللہ تعالی دی ٹول عمر تاسو ٹول خپل حفظ و ایمان کے ساتھی جی خپل دیر زیاد خیال ساتھ ہے دا گیر چاپیر چی سونا خلق دی دا ہو دیر زیاد خیال ساتھ ہے او دا کور مشر چی کم دے آگو دا پارا زرد خلاص میں دعا گانی دی چی دا کور مشر اللہ پاک خپل حفظ و ایمان کے ساتھی آمین سم آمین انشاء اللہ تعالی کا جن وی بیا چرتا دا سے سمو کرالا نو بیا بل یو پروگرام کی بستاس فرمخ مخشم اجازت راکوائی جی اللہ پامان السلام علیکم